د امریکا په وختنه د یوګانډا هیواد 2000 افغانان په کډوالۍ مني. امریکا کوششونه پیل کړي چې افغانانو ته د اوسېدا لپاره ډبل ډبل فرصتونه بیا مومي. تازه د یوګانډا هیواد ولسمشرې ماڼۍ لخوا خبر پاڼه کې راغلي چې د امریکا ولسمشر ورڅخه د افغانانو لپاره په یوګانډا هیواد کې د اوسېدا غوښتنه کړې چې د یوګانډا ولسمشر ورسره منلې. مخکې له دې چې د یوګانډا هیواد د دغې پروسې نه بشپړ خبر شي، تاسې ټولو ته خبر درکوو چې پوهنتون چینل د زده کړې معلوماتو او لارښوونې لپاره خیریه موسسه ده. تاسې زموږ فیسبوک پاڼه، د یوټیوب چینل او ویبپاڼه ترسره لایک کړئ، سبسکرایب کړئ او همدارنګه هر وخت وڅارئ. ګرانو هیوادوالو، د یوګانډا هیواد کې د کډوالۍ په تړاو دا خبر د تېرې سه شنبې یعنی 18 اګست په نیټه کې خپور شوی. همدا ده چې تر اوسه بشپړ معلومات له ځانه سره نه لري. تمه ده چې د پروسې بشپړ معلومات به یې نږدې ورځو کې خپور شي. هیوادوالو ته مخکې له مخه خبر ورکول کېږي چې خپل اسناد دې ورته اماده ولري. د پروسې پیل سره سم به ورته خپل اسناد ور ولېږي. دمګړۍ د پوهنتون چینل لخوا د دې اعلان په تړاو څېړنه ترسره شوې او یوازې دومره معلومات یې لاسته راوړي. معلومات په لاندې ډول دي. لومړی، افغانان به د امریکا د کډوالۍ ادارې لخوا یوګانډا ته لیږدول کیږي. دویم، یوګانډا کې به لنډمهاله توګه له 3 میاشتو نه تر 6 میاشتو کډوال وي. دریم، د لنډمهالې کډوالۍ وروسته به زیات اټکل دا دی چې امریکا ته لیږدول کیږي. څلورم، زیات اټکل دا دی یوګانډا ته به د P2 یعنې P2 پروسې په شرطونو پوره افغانان لیږدوي. پنځم، یوګانډا کې به د اوسېدا ټول لګښت د امریکا او یوګانډا لخوا ورکول کیږي. ګرانو هیوادوالو، که غواړئ چې د امریکا د کډوالۍ دې پروسه کې ګډون وکړئ، تر ټولو لومړی باید د یوګانډا هیواد په اړه بشپړ معلومات ترلاسه کړئ. هلته د اوسېدا کچه، اقتصادي حالت، کاري فرصتونو، کلتوري او عقیدوي ځایونو په اړه بشپړ معلومات په ګوګل کې وپلټئ. موږ درته د یوګانډا هیواد په تړاو لومړنی او مهم معلومات راټول کړي او تاسو سره یې شریکوو. د وخت نه په استفادې ستاسې نه غوښتنه کیږي چې زموږ ویډیو درسره لایک کړئ، زموږ ویډیو ته خلک رامینشن کړئ او همدارنګه یې درسره ښه ډېره شیر کړئ. د یوګانډا هیواد پیژندنه. یوګانډا په نوم جمهوري ولسواک نظام لري. دا هیواد په وچه کې راګیر هیواد دی. د یوګانډا څلور خواوو کې شرق خواته کینیا، شمال لوري ته جنوبي سودان، غرب لوري ته د کانګو هیواد، جنوبي غرب لوري ته رویندا هیواد او جنوب لوري ته تنزانیا هیواد آباد دی. د یوګانډا هیواد وګړو شمیر 240 میلیونه دی. کابو 8.5 میلیونه یې په پایتخت کمپالا کې اوسیږي. یوګانډا هیواد دمګړۍ له جنوبي سوډان نه راکډه شوي 1.4 میلیونه کډوال لري. د اقتصاد پلوه د یوګانډا هیواد د افغانستان نه کابو 0 درجې لوړ دی. د یوګانډا هیواد د یو کس کلنۍ ګټه 1.43 ډالره ده. د خوشحالو هیوادونو لیست کې هم یوګانډا له افغانستان نه کابو 0 نمبره وړاندې دی. د زده کړو د کچې له پلوه هم یوګانډا د افغانستان نه مخکښ هیواد دی. تاسو کولی شئ د خپل فکر او تړاو اړوند د یوګانډا او افغانستان پرتله کړئ. که خوښه مو پرې راغله، اسناد مو ورته مخکې له مخه اماده کړئ او هر کله چې پروسه پیل شوه پروسه کې شامل شئ. ګرانو لیدونکو، دا ویډیو د پروپاګند او افواګانو نه د خلاصون په پار په تحقیق جوړه شوې. تاسو سره یې په پوره دقت او مسؤلیت سره شریکوو. تاسو نه مو غوښتنه ده چې رښتینی او ګټور معلوماتو په خپرولو کې زموږ سره مرسته وکړئ. دا ویډیو در سره ښه ډېره شیر کړئ.